بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په ننني لیکچر کې موږ د پاور پوینټ د اوپن کېدلو طریقه تاسو ته ښایو. نو د پاور پوینټ د انسټالولو نه وروسته به موږ لاړ شو سټارټ بټن ته، او سټارټ بټن کې بیا دا موږ سکرول کو چېرته چې زموږ دې کې به وګورو کوم ځای کې زموږ سره مایکروسافټ آفیس فولډر دی. دا زموږ سره مایکروسافټ آفیس فولډر دی. دې باندې به کلیک وکړو، ایکسپینډ به کړو، او دلته کې دا زموږ سره دی مایکروسافټ آفیس پاور پوینټ 2007. په دې باندې به کلیک وکړو، دا به زموږ سره اوپن شي. کله چې مایکروسافټ آفیس زموږ سره اوپن شي نو په دې کې یو پریزنټیشن د مخکې نه اوپن وي، د پریزنټیشن 1 په نوم سره. که دغه نه وي زموږ سره اوپن نو بیا به موږ راشو آفیس ته او نیو ته. زموږ سره به یو بلینک پریزنټیشن شي کریټ شي. کریټ بټن کلیک. دا زموږ سره یو پریزنټیشن دی. په دې کې زموږ سره یو سلایډ دی. د دې نه علاوه دې ته بیا موږ نور سلایډونه هم شو اډ کولی. دا زموږ سره فرست سلایډ دی. په دې کې زموږ سره دی ټایټل وي او د هغې سب ټایټل وي. په کوم شي باندې چې موږ پریزنټیشن تیارو د هغې دپاره دلته کې زموږ سره موږ ټایټل لیکو. دلته به موږ کلیک وکړو او د هغې ټایټل به ولیکو. زه به ولیکم چې موږ ایم ایس آفیس. ایم ایس آفیس دا زموږ ټاپک دی، او دې کې سب ټایټل زموږ چې کوم دی هغه دی پاور پوینټ. دا زموږ سره موږ په مایکروسافټ آفیس باندې یو پریزنټیشن تیارو د هغې دپاره. نو هغه کې زموږ سره به ټایټل څه شي د ایم ایس آفیس، او د هغې سب ټایټل به شي زموږ سره پاور پوینټ. د دې نه وروسته موږ دې ته یو بل موږ ته یو نوی سلایډ پکار دی. نو را به شو په نیو سلایډ باندې به کلیک وکړو. دا زموږ سره مختلف قسم سلایډونه دي. نو موږ ته یو داسې سلایډ پکار دی چې په هغه کې زموږ سره ټایټل اینډ کنټینټ وي. نو موږ به راشو په ټایټل اینډ کنټینټ سلایډ باندې به کلیک وکړو. دا زموږ سره دی ایم ایس آفیس. دا زموږ سره ټایټل دی. دلته کې به موږ اډ کوو کوم کنټینټ وي چې موږ به په آفیس کې څه شی پړاو. نو هغه به موږ دلته کې کوم کنټینټ وي هغه به موږ دلته کې ایکسپلینر دلته به لیکو. موږ به پکې یو ورلډ، بل به پکې موږ ایکسل، بل به پکې موږ پاور پوینټ، او بل به پکې موږ ډیټابیس اکسس. په دې طریقې سره موږ خپل پریزنټیشن تیارولی شو، او د خپل ټاپک مطابق پکې موږ سلایډونه اډ کولی شو. دا زموږ و پاور پوینټ. بیا د دې نه وروسته دې کې موږ بیا مختلف ډیزاینونه دی له شو ورکول. دا زموږ سره مختلف ډیزاینونه دي چې کوم ډیزاین کې موږ ته پکار وي هغه موږ دلته اپلای کولی شو. نو دا زموږ سره زموږ د سلایډونو ډیزاین شو. په دې کې بیا زموږ سره کلرز وي. دا مختلف کلرز دی، هغو کمبینیشن دی چې کوم کلر کې موږ ته پکار وي، کوم کلر نو هغه موږ دلته کې دې ته اډ کولی. دې کې فونټ سټایل دي مختلف چې کوم فونټ موږ ته پکار وي هغه موږ دلته کې اډ کولی شو. دې ځای نه موږ سیټ کولی شو. ایفیکټس وي چې کوم قسم ایفیکټ موږ سره زموږ په سلایډ کې پکار وي
هغه من دې ځای نه شو کولی اډ کولی.